السلام علیکم ملګرو افغانستان کې چې ښه راغلاست دا چې روغ او جوړ باید د صحت جامع پتن نن تاسو یو بل د ټیسټنټ پروژه معرفي کوم البته د ماینینګ پروژه ده د ماینینګ په ډول اوس کار کوي نو ډیره ساده ده ارزښت او قیمت یې اوس هم معلوم دی کله چې په لینک باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته یو پیج راخلاصیږي نو دا پیج اول د واره هم اپ دی اپ را ډاونلوډ کړئ د اتوک په نامه اپ دی دا به را ډاونلوډ کړئ انتظار ورته وکړئ چې را ډاونلوډ بیا پر کنټینیو باندې کلیک وکړئ انتظار ورته وکړئ چې دا اپ را خلاص شي انګلیسي انتخاب کړئ دا نور ژبې موږ په دغه نو ګیټ سټارټډ به کلیک وکړئ او دلته تاسو خپل ایمیل ورکړئ هر ایمیل چې اکاونټ تاسو جوړوئ هغه ایمیل دی ورته ولیکئ او بیا وروسته آټ خپله شته پر ساین اپ باندې کلیک وکړئ یو کیپچا درته راځي دا کیپچا پوره کړئ په دې کې کوم موټران دلته چې تاسو لیکلي هغه انتخاب کړئ کار انتخاب کړئ عکس چې موټر هغه ټول انتخاب کړئ بیا موټر والا بیا څه انتخاب کړئ چې ټوله ورک شوله نو بیا پر ویریفای باندې کلیک وکړئ هغه نه اوسئ موټر سایکل باندې دا ټوله انتخاب کړئ چې موټر سایکل پکې راځي دا ټوله انتخاب کړئ او چمنې دا بامونه چې دي دا انتخاب کړئ چې بام لري او دا دې پلیسې شو انټر کوډ اوس په تاسو ایمیل ته ورسئ یا له د کوډ تللی دغه کوډ به دلته راوئ انتظار ورته وکړئ چې خپله کوډ راشي دا د ویریفیکیشن کوډ راغلی دا به سره کاپي کړئ را به وي دلته به پیسټ کړئ کریټ ا پین دلته یو پاسورډ ورته انتخاب کړئ هر پاسورډ چې تاسو خوښ بیا دوه مرې تکرار هغه پاسورډ چې اول انتخاب کړئ هغه بیا انتخاب کړئ الاو یې کړئ او د هغه رنګه انتظار ورته وکړئ دا هم څه انتخاب کړئ الاو یې کړئ ډن یې او دا چیکن ډیلی چیکن باندې کوئ او دغه پوینټونه چې مو ټول کړل ته منیش ته که چیر راسئ نو دغه لس پوینټه تقریبا 0.01 ډالره قیمت لري یعنې 100 ټوکنه $1 کېږي نو ښه پروژه ده انشاءالله او که چیر راسئ د ویډیو ګیمز خواته راسئ نو تاسو ته کله کله یو ټاسک ماس درکوي بیا کولی شئ هغه ټاسک تاسو پوره کړئ او دغه رنګه دلته چیر راسئ د اعلانات تاسو یې وګورئ نبتیان تاسو کولی شئ د اعلانات وګورئ په دې باندې هم پوینټونه درکړي او دغه رنګه که چیرې دلته راسئ دغه اپشن دی تاسو ته نوټیفیکیشن دروړي چې دا شیان تاسو ورسره کړه دوه ټوکنونه او په دې برخه کې اواتار لیول 1 کې دی دلته تاسو یو اواتار هم لرئ اواتار دا ستاسو د اکاونټ ته وایي چې دا کوم دغه اواتار ویناستئ په اول سر کې د اواتار باندې کلیک وکړئ دا اوس اول اکاونټ مو جوړ کړي نو دا کوچنی دی دلته تاسو په ورځ کې یو څو سروې درته راوړي تاسو به دغه جواب ورکوئ دلته به تاسو ورته لیکئ وایي کوشن یې کړی هاو اولډ آر یو ان څو کال یاست ورته ولیکئ خپل هر څومره عمر چې هغه ورته ولیکئ فیمیل یاست که میل یاست دا ورته انتخاب کړئ او واټ از یور اوکوپیشن وظیفه مو څه شته په دې کې چې هر وظیفه ستاسو وه هغه ورته او داسې نور پروژو د انتخاب لپاره کولی شئ چې تاسو زما یوټیوب چینل او همدارنګه ټلګرام چینل سره یې سبسکرایب کړئ او جوین یې کړئ نور نو ښه وخت